مهروه دغشان مستحب دادی د امام او د مقتدی د پاره چې د امین به په زور وي او حدیث کې درځي امام ابو داود رحم الله راوړل ابو هريره رضی الله عنه وی چې ترک الناس التأمین وكان النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين رفع صوته فقال آمين قال جب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا آمين ببزوره رفع صوته وواز بوشتك دا رواية ما أبو داود رواية له خصي سندي له او امام ابن ماجه رحمه الله چې کوم روایت راوړه په کې سردا الفاظیات تي حتى يسمعها اهل الصف الاول فيرتج بها المسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم په دومره आवाज کې امين وی چې اورنی صف په ووري به چې به ټول امين وی نو د جمعه په خوځیدو سم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده دا اهل سنت والجماعت دا عقیدی سره تعلق لرونکو غیرتمندو مسلمانانو ورونو مقتدیان به د امام پسې امین په پټه باندې وای او دا مسأله یعنی امین بسر دا د قران د آیات او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د بشمیر احادیث نه ثابته ده او امین بالجهر یعنی په زور د امین ویل د مقتدی د پاره په هیڅ صحیح حدیث کې نشته غیر مقلدین چې د کوم احادیث نه استدلال کوي دا یو حدیث هم د دوی د پاره دلیل نه دی یو حدیث چې دوی په دلایلو کې پیش کوي د حضرت ابو هريره رضی الله عنه حدیث ده حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمای ترک الناس والتأمین وكان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا قال غير المغضوب عليهم ولا الضالين قال آمين حتى يسمعها الصف الاول فيرتج بها المسجد ابن ماجه صفحه یوتیا رقم الحديث 1350 باب الجهر بامين یعنی حضرت ابو هريره رضی الله عنه فرمای چې ټول خلق امین پرې خېده او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله سوره فاتحه ختم کړه نو امین به ویلو تر دې چې اول صف به واورېدلو نو پس و بکړنګېدلو مسجد په امینونو باندې نو ګوري ورونو زه به تاسو ته نه جواب ذکر کوم او په دې نه جوابونو کې به د دې حدیث پوره تشریح وش اول جواب ګوري ورونو په دې حدیث کې د مقتدی لفظ نشته وابین دلته قیاس کوي د مسجد د کړنګار نه وابین قیاس کوي چې دا کړنګار د مقتدیانو د اواز نه پیدا شوی دی حالانکه وابین په نورو ځایانو کې قیاس ته د شیطان کار وایي نو دلته په خپل ګمان ولې دا شیطانی کار کوي یعنی د مقتدی لفظ په دې حدیث کې نشته او دوی قیاس کوي او د مقتدی لفظ ترینه را معلومی دویم دغه جمله دا د مسجد د کړنګار جمله چې وابیانو د دې قیاس بلډینګ ور باندې درولې ده دا جمله یو بی بنیاده جمله ده او د نقل او د عقل دواړو نه مخالفه ده ځکه چې همدا روایت په ابو داود جل اول صفحه 315 رقم 934 باب التأمین وراء الامام کم ذکر شوی ده او په مسند ابو یعلا کم شته وګوره تعلیق آثار سنن جل اول صفحه 490 او په دې دواړو کتابونو کې د مسجد د کړنګېدو جمله نشته حالان کې هغه حدیث هم د بشر ابن رافع نه روایت ده او دا حدیث هم د بشر ابن رافع نه روایت ده دریم جواب ګوري ورونو د دې حدیث په سند کې یو راوی ده بشر ابن رافع ابو الاسبات الحارسی النجرانی امام بخاری امام احمد امام ابن معین امام نسائی امام ترمیزی ابو حاتم یحیی ابن معین او نور ټول محدثین بشر ابن رافع
ته ضعیف وای میزان الاعتدال جل اول صفحه یوصل او څلویخ تهذیب الکمال جل دو صفحه 250 تقریب التهذیب صفحه یوصل او 25 ابن حبان رحمه الله د په باره کې فرمای یروی اشیاء ان موضوعه کانه المعتمد لها یعنی د په موضوعی روایت را نقلول میزان الاعتدال جل اول صفحه یوصل او څلویخ نو دا راوی دروغجن دی د حدیث موضوعی دی علامه ابن عبد البر رحمه الله په کتاب الانصاف کې لیکلی دی چې اتفقوا على انکار حدیثه وطرح ما رواه وترك الاحتجاج به لا يختلف علماء الحديث في ذلك اثار السنن صفحه 95 یعنی د محدثینو په دې اتفاق دی چې د روایتو سخت انکار پکار دی او د روایتو غرزول پکار دی او د په احادیثو استدلال نه دی پکار په دې کې د علماو د حدیثو هیڅ اختلاف نشته امام ابو حاتم رحمه الله فرمای چې وبشر بن رافع الحارسي ضعيف الحديث منكر الحديث لا ترى له حديثا قائما كتاب الجرح والتعديل جل اول صفحه 350 يعني بشر ابن رافع چې د دې حدیث راوي دي دا حدیث ضعيف دي منكر دي او هیڅ صحیح حدیث نه لري امام محمد ابن طاهر الظاهري المتوفى 1500 هغه فرمای چې بشر بن رافع النجراني يدع الحديث تذكره مقدسي صفحه 315 زيل موضوعات كبير او مخکې لیکي چې بشر بن رافع النجراني يروي الموضوعات صفحه يوصل او اويا يعني د دې حديث په سند کې چې کوم راوي دی بشر بن رافع د موضوعي روایت ذکر کوي نو د حدیث موضوعي دی خو د وابیانو د پاره پیوي د خریوي که د سپیوي حافظ ابن حجر رحمه الله د دې راوي په باره کې فرمای چې فقيه ضعيف تقریب صفحه 4 يعني دا فقيه په فقه پویدو خو ضعيف او په حديثو کې د حافظ ابن حجر استاد علامه نور الدين الهيثمي رحمه الله فرمای چې وقد اجمعوا على ضعفه مجمع الزوائد جل اول صفحه يوصل او 93 څلورم جواب ګره داده ګوره دریم جواب په حاصل باندې خو تاسو پوه شوئ د دې حدیث په سند کې بشر ابن رافع دروغجن راوي دی موضوعي روایت به ذکر کول بیا هم د وابیانو د مزاج مطابق د ده روایت ولو که موضوعي وي خو دوی ورته صحیح وي څلورم جواب دا دی چې د دې حدیث یو بل راوي دی ابن عم ابي هريره هغه ګوره مجهول دی میزان الاعتدال جلد 3 صفحه 308 تلخیص الحبیر جلد 3 صفحه 350 نصب الرایه جلد اول صفحه 301 او یا حاشیه ابن ماجه صفحه 201 او یا خپل غیر مقلد مولوی عبد الرؤوف د صلاة الرسول په حاشیه باندې لیکلی دی غیر مقلدینو اقرار کړی دی چې د دې حدیث سند ضعیف دی ځکه چې بشر ابن رافع پکې ضعیف دی او ابو عبد الله دا پکې مجهول دی صلاة الرسول صفحه 209 ناصر الدین الالبانی چې غیر مقلدین ورته د پیغمبر په نظر ګوري هغه هم دې حدیث ته ضعیف ویلی دی ضعیف سنن ابن ماجه صفحه یوصل او 200 او 350 پنځم جواب ګوره دا دی چې د حدیث دا جمله چې د مقتدیانو صحابه کرامو په امینونو باندې به مسجد وکړنګېدو نو دا جمله د قرآن پاک نه صراحتا مخالفه ده ځکه چې په دې روایت کې داسې ذکر شوی دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم آواز به صرف تر اول صف پورې ورسېدلو او بیا به مسجد په امینونو وکړنګېدلو نو وابیان وایي چې دا مسجد چې په امینونو کړنګېدلی دی دا د مقتدیانو امینونه و نو مقتدیانو آواز به دومره په زور و چې مسجد به کړنګار شروع کړو ګوري ورونو د دغې دروغجن روایت نه معلومیږي چې معاذ الله ثم معاذ الله صحابه و رضوان الله علیهم ټولو د قرآن پاک مخالفت کولو د دې حدیث نه خدا معلومیږي ځکه چې د الله حکم دی چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی او په دې روایت کې دی چې صحابه خاص طور په مسجد کې او بیا خاص طور د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سپل مانځ کې د دې قرآنی آیات مخالفت کولو او خپل منځونه بربادول د پیغمبر علیه السلام आवाज به تر اول صف پورې رسیدو او د صحابه आवाज به دومره په تیز او په زور د پیغمبر په आवाज چې مسجد به وکړنګولو حالانکه الله پاک فرمای لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی شپغم جواب داده چې په دې حدیث کې د مسجد د کړنګار ذکر ده حالانکه کړنګار چې ده په پوخ او گمبتدار مسجد کې پیدا کیږي او د رسول الله صلی الله علیه السلام په دور کې د مسجد نبوي چت د کجورو د ډډونو نه جوړ شوی او په باران کې برات سېدو په دې کې کړنګار پیدا کېدل عادتن محال دي
وهم جواب دا جمله سره د دې چې د قران نه خلاف ده د عقل او د نقل نه خلاف ده او د انتهایی د حدیث انتهایی ضعیف او موضوعی ده د دې سره سره د صحابه او د تابعینو د اجماع هم د حدیث خلاف ده ځکه کدی حدیث او بیان دی حدیث باندې عمل کوي نو ګوري ورونو د دې حدیث په اول سر کې د ابو هريره رضی الله عنه فرمان داسې ده چې ترک الناس والتأمینه یعنی ټول خلکو امین بالجهر پرې خې ده دا خلک څوک دا د پیښور او د افغانستان او د هندوستان خلک نه و دا صحابه او تابعین و ابو هريره رضی الله عنه په دې کې هیڅ څوک نه دی مستثنا کړی یعنی ټول صحابه او تابعین امین پرې خې ده ترک الناس والتأمینه ابو هريره رضی الله عنه په ټوله دوره د خلافت راشده کې ژوند دی ورستم تر ډیری زمانی پورې ژوند دی نو په ټوله دوره د خلافت راشده کې ورسته زمانہ کې ټول خلکو امین پرې خې ده ځکه ابو هريره سب څوک نه دی مستثنا کړي نو معلومی کې دا چې د ټول صحابه او د تابعین په دې اجماع و چې امین به په پټه لوستل شي د ابو هريره رضی الله عنه وفات په 55 کې شوه ده خلافت راشده لیدل ده معلومی کی دا چې د صحابه او د تابعین کبار په دور کې هیڅ چا په زور امین نه دی ویلې بلکې په ټول خیر القرون کې هیڅ چا په زور امین نه دی ویلې اتم جواب داده اول د دې جواب نه مخکې زه تاسو ته تمهیدن یو خبر ذکر کوم ګوري ورونو موږ د امام پسې په څلیرشتو ساعتونو کې یعنی په یوه شپه ورځ کې 10 رکات لمونځ کوو 2 رکات سحر څلور رکات مسپخین څلور رکات مازیګر درې رکات ماخام څلور رکات ماخوستن د 10 رکات کیږي د وابیانو مقتدیان په دې 10 رکاتونو کې صرف په شپږو رکاتونو کې امین بالجهر وای په 2 رکات سحر کې 2 رکات اولنی د ماخام او 2 رکات اولنی د ماخوستن په دغه شپږو رکاتونو کې امین بالجهر وای او په پاتې 10 رکاتونو کې دوی امین بسر یعنی په پټه باندې امین وای یعنی د ماسپخین په څلورو رکاتو کې امین بسیر وای د مازیګر په څلورو رکاتونو کې امین بسیر وای د اته د ماخام په یو ورستنی رکات کې امین بسیر وای د نه او د ماخوستن په ورستنی یو دوړو رکاتونو کې امین بسیر یعنی په پټه امین وای دا یو ولس نو په یو ولس رکاتونو کې وابینم امین بسیر وای نو اوس اتم جواب درته ذکر کوم وابین په شپږو رکاتونو کې امین بالجهر وای په 11 رکاتونو کې امین بسر وای نو په دې روایت کې د شپږو رکاتونو د 11 رکاتونو هیڅ تفصیل نشته لا مذهبان د حدیث د کم ځای نه معلومی چې مقتدی به صرف په شپږو رکاتونو کې امین په زور وای او په پاتو 11 رکاتونو کې به په پټه وای یعنی خلاصه د اتم جواب داده چې په دې 11 رکاتونو کې وابین ولی امین بالجهر نه وای د ماسپخین په څلور رکاتونو کې ولی امین په زور نه وای د مازیګر په څلور رکاتونو کې ولی امین په زور نه وای د ماخام په یو رکات کې ولی په زور نه وای د ماخوستن په ورستنیو دوړو رکاتونو کې ولی په زور نه وای په دې حدیث کې خو د استثناء نشته نو وابیان د یو لس رکات ولی مستثنا کوي نه هم جواب دار ګور ورونو چې وابیان نور احادیثم په دلایلو کې پیش کړي یو حدیث خو دغه ده چې په امینونو باندې به مسجد وکړنګېدو یو بل حدیث وابیان پیش کړي د وائل ابن حجر رضی الله عنه نو د دې حدیث د وابیان او د وائل ابن حجر د حدیث په مابین کې تعارض ده ځکه چې په دې حدیث کې د مسجد د کړنګېدو ذکر ده او د وائل ابن حجر رضی الله عنه په حدیث کې داسې دي چې سمعته وانا خلفه نسایجل اول صفحه څلور نوی یعنی ما واوریدو د پیغمبر علی السلام امین او زی شاته ولاړم نو دا په دې دلالت کوي چې امین صرف یو کس واوریدلو او په دې حدیث کې د مسجد د کړنګېدو ذکر ده ګوري ورونو په اخر کې د دې حدیث په باره کې د وابیانو یو څه دروغ هم درته را نقلوم حافظ عبد الله روپړی دا یو وابیو د لامذهب مشهور مناظرو دا کتاب د اهل حدیث کې امتیازی مسائل پاغه کې درې دروغ او درې خیانت کړی دي پاغه کې د دې حدیث په باره کې لیکلی دي دا حدیث را نقل کړی دی او به ویلی دي چې دا حدیث ابو داوود هم روایت کړی دی ابن ماجه هم روایت کړی دی ابن ماجه په کې دا زیادت هم کړی دی چې اول صف بکله د رسول الله صلی الله علیه وسلم امین واوریدلو نو د ډیرو امینونو نه به مسجد وکړنګېدو او به لیکي دا وابي عبد الله روپړی اهل حدیث کی امتیازی مسائل پدیزه کې لیکي چې شوکانی پنل الاوتار کې لیکلي دي چې دا حدیث حاکم هم روایت کړی دی او حاکم بیا ویلي کړی دي چې د بخاری او د مسلم په شرط صحیح دی او به لیکلي چې د داری قطنی هم روایت کړی دی او داری قطنی وای فرمایلی دي چې د دې سند صحیح دی او به ویلي چې بهقیم روایت کړی دی او حسن ورته ویلي دي
تر دې پورې د دې وبي د عبارت معنا درته ما ذکر کړه. لمذهب شوکانی او لمذهب عبدالله روپړی ګوره په دې حدیث کې درې خیانت او درې دروغ ویلي دي. ما اجمالا د شپږ دانی را جمع کړي دي، نورم ډیر زیات دي. اول خیانت په ابن ماجه کې په دې حدیث کې د فترکن ناس و تأمین الفاظ دي، یعنی ټولو خلکو امین پرې خې دي، ټولو صحابه او تابعینو. د دینه معلومیږي چې په دې د صحابه او د تابعینو اجماع ده چې امین به جهرن نه ویلې کیږي. د دې حدیث په اول کې دا جمله ده، عبدالله روپړی او لامذهب شوکانی دا جمله نه را نقلی، دا یو خیانت. دویم خیانت دا ده چې دا لامذهبان دام نه بیانی چې د دې حدیث یو راوی بشر ابن رافع موضوعی روایات را نقلی، د دې حدیث د سند دغه حال نه بیانی چې دا دویم خیانت ده. دریم خیانت دام نه بیانی چې د دې حدیث په سند کې یو راوی مجهولم ده. دا خو درې خیانت شو او درې دروغ دي، بلکه دا دروغ شپک کیږي. ګورم په داری قطنی کې د دې کرنګار والا حدیث نشته او دی وبي ویلي چې په داری قطنی کې مده، نو یو خو الته دا حدیث نشته او دی ویلي چې شته. دویم دا چې دا حدیث الته نشته، نو صحیح ورته څنګه څنګه ویلي؟ نو صحیح ورته نه دی ویلي او دا وبي وای چې صحیح ورته ویلي دي. نو دا دوه دروغه داری قطنی پورې وتړل. داری قطنی کې دا حدیث نشته او وبي ویلي دي چې شته. دویم دا چې صحیح ورته نه دی ویلي او دا وبي وای چې صحیح ورته ویلي دي، دویم درو. په مستدرک حاکم کې هم دا حدیث بالکل نشته او دی وبي ویلي دي چې الته شته. دویم دا چې مستدرک حاکم کې نشته، نو صحیح به څنګه ورته ووایي؟ او دا وبي وای چې صحیح ورته ویلي دي. نو دوه دروغه د حاکم پوری تړلی دي. دریم په بهیقی کې هم دا حدیث بالکل نشته، پاتې خلاده چې حسن ورته ووایي. نو ګوره د په بهیقی حواله ورکړی ده او په بهیقی کې نشته، نو چې نشته حسن ورته څنګه وویلي؟ نو دوه دروغه داری قطنی پوری، دوه مستدرک حاکم پوری، دوه بهیقی پوری، دا شپږ دروغه دي. نو درې خیانت او شپږ دروغه په دې یو حدیث کې ویلي دي. وګوره دا درې خیانت او شپږ دروغه د وابیانو په مشهور کتاب کې اهل حدیث کې امتیازي مسائل، د عبدالله روپړی کتاب دی.